ګرانو کتونکو سلامونه احترامات عصمت علي اخون یم میدان دیر په علاقه کې یم په لال قلعه په ګراوند کې موجود یم دلته کې چې د دې ځای کوم مشهور کلاړي دی راهد الله بوډاګی چې ورته وایي په ټولنیزو رسنیو باندې به تاسو دغه نه خبر یئ خصوصا دغه خواله راغلی یو چې هغه لږ ذهني کمزوری دی خو بیا هم ګیم کوي او ښه ګیم کوي نو موجود دی راسره هغه دلته کې په دې ګراوند کې دغه نه به پوښتنې کوو د کرکټ په حواله باندې راهد الله سلامونه څنګه یې جوړ یې ښه یې خوشحاله یې سر السلام علیکم وعلیکم سلام څه کوې په ګراوند کې چېرته راغلی بس سر ګیم نه راغلی یو دا شټ دی د چا اچولی دی دا کشمیر شټ دی سر سر بس دلته گیم لرازو گیم کوو مازدیګر نه او بس ټرایلز هم دي هغه هم دلته شروع کېږي انشاءالله دلته کې خو موږ په دې میدان کې تپوس وکړو وایي راهد الله چې دی نو هغه په کرکټ نه پوهېږي او کله وایي زه آوټ نه یم او کله وایي چې وروره دا بال دې نو کړی دی او کله څه وایي او کله څه وایي سر داسې دا خلک هسې دغه کوي زه به حقه صفا فیصله به کړو امپایر به راولو هغه به فیصله کوي چې کومه فیصله وشوه پقه فیصلې باندې به بس زه خپل دغه منظور وم نو دا بوډاګی درته خلک ولي وایي بس سر دا خو راته کور نه وایي که نه کور ته پې خفه کېږي خو نه نه سر نه پې خفه دا ستا د مینې نوم دی او جی سر خلکو ته څه پیغام ورکول غواړې د کرکټ په حواله باندې بس سر خلکو ته دا پیغام ورکول غواړم چې بس خپل گیم میم کوئ خو دې خلکو کې یو دا شی دی چې گیم کله کوي که نه نو بیا پکې لانجې کوي لانجې پکې نه کوي لانجې پکې څنګه کوي بس جګړې پکې کوي اکثر نو په گیم کې په لوبه کې خو جګړې نه کېږي خلک د جګړو نه تنګ شي او ګراوند ته راشي نو په ګراوند کې بیا ولې جګړې کوي بس سر یا په آوټ باندې وران شي یا په نو بال وران شي یا په بل څه وران شي چې بس جګړه ډایرکټ شروع شي نه خلک په بوډاګي باندې بیا تور لګوي وایي دا خو بوډاګی جګړې کوي وایي مونږ نه کوو نو سر په ما تور لګوي جو بس دوی په خپل جګړې دغه کې بیا په ما تور لګوي دا ته جګړې کوي نو ته جګړې مه کوه که نه بس سر زه به بیا جګړې نه کوم توبه بس توبه مې بیا جګړه نه کوم بس سر انشاءالله زما به کوشش دی چې ښه ګیم به وکړم انشاءالله کپ به وله ګټې انشاءالله کپ به وله ګټم سر تر اوسه دې څونه کپونه ګټلي سر دلته میچونه شوي ماشاءالله مونږ ښه کپونه ګټلي ما خو یو کپ ستا ونه لیدو نو سر دلته خو نشته هغه کور پراته دي ما د خو به کور کې د خلک قاریږي وي دی کپ کور ته نه شي وړی ولې نه زما سره زما د رور کمره ده په هغې کې 4 کپونه اوس زما پراته دي نو وایي رور ورته زیات قاریږي اوس چې په ګراوند کې مې ولیدلې نو بس هغه سر هغه ته ما ویلي دي که نه هغه داسې خاص کار څه مسله نه وه هغه خبره چې کوي څنګه کوي وایي که ګراوند کې مې بیا وایي ټک ټوک کوم دی